اول پی واه کنه چې ستادر په کندولی کو زما لګه کسنګ اخ مون په یو زه خرو چیپس پیلو ولیا کاکا پدې کې دې ته تاګو دقل تخو اسلام وای کنه په اتفاق کې برکت یو زه چې خلک روټه تکین نو باقي ثواب همي او برکت پکې همي نو زکستا سماوي چې ولی دا کاکا خان دی او دا یو بل په لوبیا باندې وهینا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم آواز سر عظیم ستاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا قدرمند راغلی پر در تا پا پر در کے کوہے اسوڑے کلے دے بچا شیرین مرحوم دا بچیانو سر ناسیو بچا شیرین مرحوم دا بچیانو دا غمونو او دا دردونو یو ڈک داستان دا نن سمو دا اڑان دے تاسو دے اخلاص پا پردہ کترے پروگرام ہاں قبر رکھا کہ تاسو نوی کتلی داغه یو وړه غون تبرخه ګورو بیا به ان شاء الله په نوې ژوند نوې سهار او نوې سفر خبرې کو زموږ سره اوسئ که شپه ورځ دغه د وښ کوړه زندگی د تیریږي خبرې کو شابه بچو کنه زموږ شلېدل کپړې شلېدل چپړې سکول ته زموږ خو کله استادان کاپیان والو کله رالو سوک والو کله سوک ډوډۍ نشته وې سم نشته قرمندو پروگرام نمبر 273 د درېمې برخې سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یو بچانو داغه خو داغه سلګو په بدل کې تاسو رولې غلې 511204 روپۍ هغې پیسو باندې څه وشول څه روزګار وشو ژوند څومره بدل شو کاکیان سکول ته ځي تیر حالات د پروګرام تاسو کتلی وو د هغې پروګرام د دې کاکیانو د کپړو یو تصویر هم تاسو دا وخت د اخلاص په پرده باندې ګورئ او هغې تصویران نه بعد به نن انشاءالله چې تاسو ډېر ښایسته تصویران هم ګورئ مخامخ تصویران د کاکیانو څغه ډېر زیات د ښایسته پیزارونو په شکل کې د کپړو په شکل کې د خنداګانو په شکل کې او کاکیانو په مخونو باندې ډېرې زیاتو خوشحالیانو په شکل کې نور څه وشول څه بدلاو شو په ژوند کې کور کې حالات څه بدل شول هغې باره کې اول د کاکیانو سره خبرې کوو بیا به انشاءالله د خورۍ سره هم یو څو خبرې کوو هېڅ چېرته مه ځئ تاسو نوم دی بچو سایما څنګه سکول وی بچو څوم کې اوم کې ابل دل چراغلی مکم حالات مې لیدلی وو د کپړو د پیزارونو د کور په حوالې سره نن خو ماشاءالله هغه کاکی خو بیخي خوله نه بندی چې موږ راغلی یو دومره خاندي هغې نه څه نوم دی عائشه څونه ژوند بدل شو بچو جامع پیزار خو موږ ولیده خو داسې څه سیزونه چې موږ نه یې لیدلي څه بدل شو هر څه صحیح شو سکول هم کاپیان هم اخېستې د بالپینونه او هر څه رام دی سکول جامع دې نه وې اخېستې بچو دې کاکی خو چې ماته کمې ښکارېږي دا خو د سکول نه ویلو بټې واغستې که نه که چپې تیمې تیپیم کړ تازه نه واغېسته بېګونه مو واغېست سکول ته ځای وس دا خو هغه مسافر ترونه دي ماماګان دي که نه بچو هغوی دې ته خوشحالېږي چې د دې کاکیانو زنګ په یو ریال درهم یا په دینار ژوند بدل شي نو کور کې څه خوشحالۍ رالی څه ته د ټول نه ډېره خوشحالۍ هر سره راوړی ځانه بله ترکاري پخوای بچو بیګم څه پخ کړو لوبیا راوړه لوبیا یې راوړې وه د وړو خاصم لوبیا خوښوي که نه یو بل پی واهې که نه چې ستا ډېر په کنډولي کو زما لګه که څنګه نه وخور نه وخی پې نه سر شیده تم پې نه راځي نه سر خو وړه بیا مور ته جاړې که نه وایي دې له خو د غټ کنډولې ډک ورکوو ما له دې لګې را کړې لوبیا دې شي که نه مونږ په یو ځای خورو تاسو په یو ځای خورئ دقل ته خو اسلام وایي که نه په اتفاق کې برکت یو ځای چې خلک روټۍ ته کینې نو په هغې کې ثواب همي او برکت پکې همي نو ځکه ستاسو ما وایي چې ولې دا کاکی خان دی او دا یو بل په لوبیا باندې وهي نه داسې ده دعا به کوو بچو خپلو ترونو ته تروریانو ته څه دعا به ورته کوو الله دې روغ راولي او ډېر عمر ورکړي الله دې خپل کور ته په روغه منه راولي خپل بچو ته روغ ساتي آمین آمین او چې کومې تروریانې کور دي هغوی پیسې رالېږلي نو هغوی د خدای چرته راولي خپل بچو دې خدای خوشحاله کړي آمین آمین شاباس تاسو نوم دی بچو نوشین ته څنګه یې خای ته خای که طبیعت دی خای دواړه خري او ته ډېر خاندې که هغه کاکی
تو سکول میں و زوم کی پینزم پینزم کی سب وینن اغه ترونو دا اغه تروریانو دا چاچی پیسې را لګلی اغه چې نوشین خوشاله نمون خوشاله یو دواګان پر څه دوا به تکو خدای دې روح کور تراولې خدای دې ولا بچی خکې تاسو خو خې به تر کاری لوبیا تم لوبیا خو خې یا خدای یا پاک دا خو ټول یو لګه چې حساب کتاب دی ها کول دې ځان له سوا غېستل جامې ماسته بي کو نه ماسته بل پینو نه کاپیا هر سم د شکر دې 400 شو خوشاله یې بچو دعا کوي کنه تاسو نوم دې عائشہ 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 چې زرا غلې یم نو سمخ کولې خولې خان او دښ خولې کاکای دا څوم کې سبق وي اول کې اول کې کم سکول ته ځې دې کو زیاتا کو زیو سکول ته ځې تاسو نه سوا غېستای شي بل پینو نو کاپیا نه ورسره نو غېستو خوشاله ها امور چې سکول ته ځې نو تاسو له پیسې درکای وو څو درکای لسلس راکای لسلس درکای مخکې به پیسې درکولې مخکې وسره نه وي وس درکای نه وسره لراکای وس تل درکای ار اور سټول درکای وو څه پیاله په سکول کې ځان ځان په میوال څه میوه پیاله چیپس پیاله چیپس پی اخلای کتاب کاپی پینسل چې څه نه بچو غوړي در پیسې درکای یادونه پیسې ته کم ځین نه لې خلکو بولا ورکول خلکو را ولې غلې ولا مور لري ولې چې دا ولې چې سوي چې سپي وشي چې دا مونږ په جامې خوړه خراکار سره جامې خوړه کار سوي ما پیو شو بجو وو کول تاسو په خوشاله یې ابل جل چې زرا غلې مسمې خرابې جامې وستا کنه نن خو ماشاءالله داسې خولې دې ته سوي جالای وته وای جامې د جالای جامې اغوستې دی او داسې د غمو والا په ایزارونه او د مشرته واغسته د فقر په واغسته فقر په مو واغستنو اقر په چې کم ترا یا تروریان علي ګری تاسو څه دعا کوي دې دې روغ رمټ کو ترا و ته خو ته نه ګوري دې دې بچی کامیاب کیو ولې کاکا په دې کې دې ته ته ګوري کم زه دې اغلته دې نو هغه ته نه ګوري دې روغ رمټ کو ترا ولې ولې دې بچی کامیاب آمین وته کم کاکا چې په کیمره کې دې هغه ته دا دوا کوم ته کم کاکا چې په کیمره کې دې هغه ته دا اګه مې پیسې چې راغلې بچی باغې تاسو وکړه جامې را لپی واغست اور سره را لپی واغست څه کاروبار هم پیروان نه کو هغه باندې مل کاروبار روان کړ څه کاروبار دسه دې دکان اور سره دکان دسه دکان دې بچو تور سوت کاجن دغه کاکا یو ته پټ خون ته وېد سره کاجن کاجن کای که خرسای کای کپړو کې کاجن کای نور سکه ام دغه کې پی کوم کای پی کوم کای دا خو څو سختر لنه وی جامع لو جو مخ سره خو به غل وړو پی کوم مسی کای کنه ها او کنه زدا کار پکېم خوشاوي خو اسلام علیکم وعلیکم السلام خو درته کم تیر زل چې مونږ راغلیو کا کیانو حالات هم لیدلی هنن ماشاءالله سمره حالات بدل شو تاسو وای بس مونږ دا دواګانې کو د بچو صحت می ښه شو خوشاله شو جاړي نه هر ټیم به جوړل او اوس ښه خوشاله دي هر سم به سیار شو خوشاله شوې هر بار په هم شروع کو نو د بل کې پیسې راکې مو دکاندار نه خرچه راوړو هغه کې به هغه پیسې راکې ورکو بولا او دا غنه دا خدای پاک ماشومان ولن په پیزارو نه وکړو دا جامې په ولا واغستې دو وخت ولا روټه خپل په خیر خوره تر کړ او د کوم د خیر سره ځان لدی به کیسه واغستا ځان نم په کې پیزار واغسا او جامې په کې واغستې ډاکټر لب کلاړې خوره او ډاکټر لب کلاړې ملا پټې خرابې دي نو او ولا رس په کې تری مو وړایتا کمه پیسې چې راغلي وي خوره هغه باندې سر روزګار روان شو هغه باندې غلک روزګار دا شروع کوچې د پیو کو دکانې دي او کاجو نه پکې جامو لکې 100 روپې مل ورکړ اٹ کاروبار دې سلور لکو 3000 روپې سلور لکه 3000 روپې مل په کاروبار کې ورکړ او دکانې چرته وړای بازار کې دي وړای بازار کې دي سرشته دار هم نه خوره او د کلم دې کلم دې مطمئنی ته چې څنګه ټبه ان شاء الله بچان لور کوي او لکه ډیر خلکو خو غي لکه وی چې زما تاسو له څسر لکه زستا پیسې نه خورم د پیسو سر سر رځي شو خوره رځي وسو شو دې سي غالبا نه لسو شو
اغرونه هغه خويندې چې چخ مرستي کړي د خلکو په دعا کې یاد خور بالکل مې یاد دي د خیر سره پنځه وخت په دې مونږ کوم بره دا بره مدرسه ده دې ته خيږي دا واغانې ورته کو د کور کې مرته دا واغانې کو ګټې هم د ماستانه نواړو پاغه مولا دا واغانې کو څونه ګټې د ورځې اړه سو چې یو زل یو شپاړو دی الله پنځل زره ګټې دي پنځل زره ګټې دي د مسافر لاړو مسافر له ها سپی وای خو کړو چې چارا سخو کړو خو سره د خپل خپل خې غړیو کی خدای دې سره خپل خو کی الله دې بچی بچی کامیاب کی خدای دې د دواړو جان خوشاله سره ستاسو ور کی خرمه د خورې خبرې تاسو اورې دي او پنځل زره ګټې چې خور ما خام کینی او تاسو لای اړه هغه رونو لا هغه خویندلا چاچی لگی لگی مرستی را لے گلی کچا نم دی را لے گلی کدا چا کمی مسئلے مسائل دی اللہ دے ٹول پہ کے قبول و منظور کی او دادا سے خلق دعا گانے اللہ تعالیٰ تھا ډیر په اسانه باندې رسیږي څنګه چې تاسو ته پروگرام لومبه برخه کوي چې د خورې لاغلی 511204 روپے 480000 روپے د اورور سره واړای بازار کې انویسټ کړی چې هغه د کاجونو دا ورلاک دکان دی هلته ورځو تاسو ملاقات وسره کوو 20000 روپے دوی ته میلو شوی چې کاکیان لپاره کپڑے پیزارونه د کور کم بنیادی ضرورتونه دی چاغو کې 11204 روپے د دې څنګه سره پاتې دي دا څنګه سره څنګه د واړای نمائنده جان سے به موجود دی هغه تخواس کو چې راشو دی خپل خورې ته به 11210 روپے حواله کی تنظیم کی یاتیمان مہیروا خورې هغه مسافرونه هغه خويندو کوم خلکو چې کوم پیسې را لګلې تاسو مطمئن نه تاسو حق تاسو پیسې تاسو پوره پوره ورسېدې ورسېنیا ها کارمند ورزو د واړای بازار ته هغه ورور سره تاسو ملاقات هم کو چا سره چې هغه پیسې انویسټ شوی دي تاسو هم ځان سره بوزو زمنګ سره اوسه مہیروا ها کارمند راغلی واړای ته انصاف مارکیټ ته ولی خان ورور سره موجود یو ولی خان ور په دکان کې کم چې تاسو ما په شابه باندې ګورئ د پیکو مشینان د کاج مشینان بٹنې وغیرہ مختلف سیزونه خرڅه کم چې د کپړو مټیریل دی پیته وغیرہ الحمدلله نن سبا د دې سیس اسې هم دور دی بچانو حالات هم تاسو ولیدو نوی جنوم هم دا غوی ولیدو ولی خان نو پښتنه کو چې څومره پیسې اغستې دي څومره ورځې پیسو شوي په کومه طریقه به د بچانو ژوند مخ پوړان دی بوتلو کې کم کردار ادا کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ولی خان مېدار ته د بچانو کم پیسې چې شاه زمین مرحوم د بچانو څومره پیسې ته ملا شو څومره ورځې شو یار جی 480000 روپے مونږ ته ملا شو دی ورځې یو 12 ورځې وشو مونږ سره کنه په دې 12 ورځو کې مونږ کتنې لاړو سودا مو دا راوچول بس دا خپل دکانو زمونږ په خپل گزاره کې د خو زمونږ د خیال چې لګیدای ایتمانان را پیسې مونږ سره دغه شي او د دوی په کیرا سام گزاره کې زمونږ په خپل هم گزاره کې مونږ وایي چې دام گزاره کې مونږ وایي چې زمونږ د کاروبار وو سام خي او هغه بر سام خي ا زمونږ خاصم کاروبار روان دی مونږ وایي چې دوی را سره په کم خي کنه او د دینه مخ کې مونږ خپل پیسې خپل دغه به ور کول خپل امدادونه به وسر کول اوس خدای پاک دونه پزلو کو چې 480000 روپے دوی لپاره میلا شونه کېده شي د دې لپاره اوس مخ کې نورم لاړ شي کنه او خو خپل کاروبار پر روان شي مونږ وای چې بس دا پیسې دا کو بیا په دیو بچو له کاروبار روان کو بیا دیو دا بچو لګي او نور خلکو له مخکې میسج ورکړي چې آیا زمونږ سره دا هیلپ شوی ری او لکه نور ایتمانان سره هیلپ کوي کنه زمونږ دغه توجه را زمونږ دغه کاروبار دی او خو گزاره پکې زمونږ هم کیږي شکر الحمدلله هغه برا سب کم گزاره کیږي کنه لکه دا دو دو درې درې او چالیس لس شل شل روپۍ راټولې کړو دي ایتمانانو لپاره ورکړي کنه نو مونږ وایي چې دا روپۍ هغه کو لکه نه بې ځای ولګي او دا روپۍ نور هم وګټي او لکه دا هغه کار پوه شي کنه او د دې نه بل داسې بل د ایتیم بچي دغه وشي کنه نو مونږ وایي چې بس په دې سلسله روانې نو مونږ ته به هم ثواب میلاویږي د غون تنظیم والا ټوټل هر کسانو ته به دا ثواب میلاویږي علی خان مدیر ته ماشاءالله خبرې خو ډېرې زیاتې ښایسته وکړې دا روزګار دا دکان ستاسو دی زګي باندې څومره وخت نه دی یار جی زه خو سوال لس کالونه روزګار کوم پرې واړی روزګار خدای او روزګار شکر الحمدلله خدای کنه خپل بچان لبه کې دوه ټیمه کې او هر سب کې اختر کپڑے پایزار د کتاب کاپی د سکول کې ټوټل هر سب کې مقصد دا دی کدا غوي کې نو بیا خو بوز دغه بچان هم کې او د ټول بر سره کې چې موږ لبه خدای پاک رزق راکې دی لبه کم ورکې کنه ډېر زیاته مننه خبرمن شي ها خبرمن دو پروگرام تاسو کتو د بچانو نوې ژوند هم تاسو لیدو زوړ ژوند هم تاسو کتو ولی خان رور گاونډیان به هم تاسو ګورې د دې مارکیټ ټول دکانداران دی خپل یو مینه چې موږ هم یتیم آواز دې پروگرام کې شمولیت کو تاسو سره شریکت کو تر دې دمه کې تاسو موږ د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړي د موږ فیسبوک پیج لایک کړي زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او بیل آیکن بس وای دې نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر آواز تاسو ته په وخت یو ځل بیا تاسو هغه را لګلې پیسې په یو داسې چت لاندې انویسټ وی چې ان شاء الله درې بچانو ښه ژوند به تیریږي او خبرې د خورې د خولې نه هم تاسو واورېدې په دې امید سره چې تاسو ریال درهم دینار یا رنګۍ په داسې ځای کې ولګي
چغه د بچی ژوند بدل کی نه چې زمون خوشاله اوسه آباد اوسه د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتای کیمرامن عبیدان سره الیا سهار الور کې اجازه د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته میرا نام ایمان ہے میرے والد کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا میں بڑی ہو کر ڈاکٹر بنوں گی انشاءاللہ میرا نام جمال خان ہے میرے والد کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا میں بڑا ہو کر آرمی کیپٹن بنوں گا انشاءاللہ میرا نام طیبہ ہے میں ایک یتیم بچی ہوں میں بڑی ہو کر ٹیچر بنوں گی انشاءاللہ میرا نام محمد آرام ہے میں یتیم بچہ ہوں میں بڑا ہو کر پائلٹ بنوں گا ان یتیم بچوں کا خواب کیسے پورا ہوگا اس کے لیے ہم بنانے جا رہے ہیں اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی آپ اپنے خیرات عطیات اور صدقات اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی کو دینے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔